زه هغه ځای ترسره کوم چیرې چې زه غواړم تاسو ته د کتلین ار په نوم د کتلین ژبښونه درکوم. دا کله چې موږ د کتلین په اړه خبرې کوو، زه د کتلین ریوزوګ له لارې چاپیریال کې راځي او دلته موږ لومړی توکي غوره کوو. د دې په څیر رینډون به زموږ لپاره خلاص شي چې دا لوی کړي او دلته زه د کوهین کونکي امر لیکم. دا چاپیریال د مثال په توګه موږ د چاپ لپاره حکم لرو چې چاپین ته بلل دی چې ګبوګه چاپ کی. د مثال په توګه د چاپ سلام. تاسو باید د پایله وایاست کولج تاسو خپل لاس لیکلی و. دلته ځینې ځله شتون لري چې تاسو د دې ارادې پر ځای د کتلین رام اړیکې خلاص کړئ چې یو ځل د بوروپف سټوډیو ورکوي. او بیا خلاص کړئ او بیا د وسیلې کتلین انډول برخې څخه راشئ. په حقیقت کې زه غواړم تاسو ته وایم چې مخکې له دې چې موږ وورمیل برنامو ته لاړو، تاسو اړتیا لرئ د کتلین ژبه زده کړئ. او زه به تاسو ته په دې چاپیریال کې درس درکوم چې ولې تاسو په دې چاپیریال کې یو ساده چاپیریال یاست. دا نورو بیا دا خبره ده چې موږ دا کولی شو دا د دې ګوټو سره ترسره کوو او بیرته د برخو ته لاړ شو او واقعیا د برخې ته لاړ شو. اوس که تاسو دا د ایکس نه خوښیږي په ګوګل ته د لوبو ډګر کې راشئ. او تاسو کولی شئ د مثال په توګه د قطب تالاشۍ ته لاسرسي ومومئ. د مثال په توګه تاسو کولی شئ دلته خپل کود ته ولیکئ. تاسو هلته لیکلی شئ. تاسو کولی شئ د مثال په توګه کار کولو لپاره راشئ او د مثال په توګه که زه دا چل کړم نو تاسو به یو څه وي. نو که چیرې دا ریکر په سمه توګه ستاسو لپاره کار نه کوي، تاسو کولی شئ د تاسو لپاره یو څه وکړئ او دا توکي هټې ساده او په زړه پورې دي. تاسو کولی شئ دا په زړه پورې حالت هم وکاروئ. کتلین روی مخزه وویل چې زه دلته د انټرنیټ کنټرول لرم. دا دلته لیکل شوي.